رحمان الرحیم السلام علیکم په مشرق سپیشل کې زیم شاهین افریده نن با پروگرام کې موږ د مازورانو په حکومت د دې چې کم حکومت دوی لخوا وعده شوې دي یا د لپاره کم چې اکټ هغه اعلان شوې دي دین علاوه وزیر اعظم عمران خان چې کم اعلانونه کړی دي مازورانو لپاره په غیب خبرې اترې کو په دې کې به حکومتي چارواکي هم د پروگرام برخوي دي سره سره چې کم په خیبر پختونخوا او ملکی کچ باندې مازورانو د حکومت لپاره आवाज پورته کوي هغه به هم په دې پروگرام کې برخوي دي سره سره چې کم دوی ته مشکلات راپیخیږي کم چې د دوی لپاره आवाज وچتي دي سره سره کوم ګورو تعلیمي ادارو یا کم جاب کوټه د چې کوم محکمې دی پاغې کې نوکریانو په دې ټولو موضوعاتو به خبرې اترې کو اړوم به تاسو ته یقین دهانی در کوم چې کوم د خیبر پختونخوا وزیر اعلی دی په کال 2000 چې کوم د دسمبر د 3 دسمبر هغه په ټوله نړۍ کې د مازورانو نړیواله ورځ منځلې شي او په دې ورځ باندې وزیر اعلی محمود خان اعلان هم کړی چې کوم په صوبه کې د مازورانو 2% کوټه د هغه به 4% کوي خو بیا هم کوم وګورو تقریبا د دې و میاشتې او شوې اته میاشتې برابرېږي هغه چې کومې وعده کړې وي د نوړاندې هم دوی سره چې کومې وعده شوې دي هغه صرف اعلانونه پاتې شوې دي په دې باندې عملی کار نه دی شوی بیا هم د وروستو چې کوم وزیر اعظم عمران خان دی هغه په دې باندې مختلف وختونو کې هغه بیانونه ورکړي دي او په دې باندې چې کوم خصوصي توجه ده هغه یا کوم بیانونه دي هغه ورکړي دي خو بیا که عملی میدان ته راشو یا په محکمو کې د مازورانو دپاره چې کوم کارونه کیږي یا نه کیږي هغې ته که موږ وګورو نو زیاتره همدا چې کوم خصوصي خلک دي هغه مایوسکونه په نظر راځي او چې کوم د دوی حقونه دي هغه شان نه ورکول کیږي بیا که موږ وګورو چې کوم د دې په مختلفو محکمو کې د نوکرۍ کوټه ده هغه که همدا مازوره دې ته ځي یا اپلای کوي نو هغه هم د یو شمیر ستونزو مشکلاتو سره مخ کیږي په ټوله نړۍ کې د ډبلیو ایچ او چې کوم نړیواله صحت اداره د هغه یو رپورټ وړاندې کړی دی چې 45% هغه آبادی چې کوم د هغه مازوره ده یقینا چې دا یو ډیر لوی شمیره ده بیا که موږ وګورو په خیبر پختونخوا کې او په پاکستان کې تقریبا د کال 1999 چې کومه شمیره ده ډیټا ده هغه مطابق تقریبا 3 میلیونه نه سوا هغه خلک مازوره دي مازوره سره مخ دي بیا شل کال تیر شو په دې کې اضافه هم شوې ده د مختلفو وجوهاتو هغه باندې به هم خبرې اترې کو یو خصوصي پیکیج مونږ تیار کړی دی هغه چې کوم په نړیواله 3 دسمبر ورځ منځل کیږي حکومت لخوا کمې وعده کیږي یا کوم مازوران څه تاثرات لري دا پیکیج تاسو ته بیا په دې باندې خبرې کو مازوره خلکو سره د یووالي په دسمبر د کال 1992 نه د متحده قامونو په نړیوال کچ مانځي د نړیوال صحت ادارې لخوا کال 2018 یو رپورټ تر مخه په ټوله نړۍ کې 45% او په پاکستان کې د کال 1998 رپورټ مطابق 3.5 میلیون مازوره خلک درج شوي دي خو ولې دا شمېره د دې نه هم سیوا ده مازورانو دپاره کارکوونکو تنظیمونو تر مخه په خیبر پختونخوا او قبایلي ضلعو کې دا شمېره 45% نه هم سیوا ده ولې چې دلته زیاتره خلک د ترهګرۍ له وجې بمي چاودنو کې ښکار شوي دي او په دویم نمبر د پولیو له وجې متاثره مازورانو شمیره ښایي مازوره خلکو دپاره کارکوونکو تنظیمونو وخت په وخت حکومت نه د خپلو حقونو دپاره آواز پورته کوي او هم په دې لړ کې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان لخوا خصوصي خلک فکرین تاسو واورېدی چې کوم وزیر اعلی محمود خان هم په 3 دسمبر چې کوم د عالمي ورځ مانځل کیږي مازورانو لپاره هغې چې کوم د وعده هم شوي دی او کوم د دې کوټه د 2% نه 4% اضافې پورې هغوی اعلان کړی دی خو بیا چې په دې باندې کوم د تنظیمونه دي د مازورانو یا خصوصي چې کوم خلکو لپاره کار کوونکي دي هغوی سره په دې باندې خبرې اترې شوي دي خو یقیناً دا اعلانونه چې کوم دی دا وعده صرف اعلانونه پاتې شوي دي بیا هم که موږ وګورو پاکستان کې په مختلفو چې کوم صوبې دي هغې کې مختلف د دې لپاره اکټ یا کوم چې قانون سازي ده هغه راوړلې شوې ده زه به تاسو ته هغې باندې نظر واچوم چې کوم پاکستان دی هغه ریټیفایډ یونین کنونشن آن رایټ آف پرسن وت ډیسیبلټي سی آر پی ډي په نوم چې کوم یادیږي هغه هم خواري کړې ده او دې چې کوم د 13 امینمنټ دی په عین کې هغې کې د دې دپاره کوم مازوره خلک دي هغې دپاره قانون جوړ شوی دی په مختلفو صوبو کې که سند خبرو کې هغې کې امپاورمنټ آف پرسن وت ډیسیبلټي
چې کم سوار لسم دی دی سره سره نه هم کم ایک تی دوازر تلسم هغه چې کم دی په دی باندې خبرې تیر شوې دی کې چې کم تجاویز دی دی کم قانون دی هغه باندې کار روان دی دی سره سره که بلوچستان کې هغه وګورو هغه هم چې کم دویم دی ایکټ ډیسیبلټی ایکټ 2018 هغه هم دلته راوړل شوی دی بیا چې کم د دی سره سره خیبر پختونخوا خبره کیږي نو هغه امپلویمنت اینڈ ریهبیلیټیشن امینډمنت 2012 چې کم ایکټ دی هغه هم راوړل شوی دی په دې باندې مختلف وختونو کې چې کم د تنظیمونو د حکومت ناسته هم شوی دی دې سره سره چې کم د تنظیمونو د خپل حکومت لپاره مختلف وختونو کې आवाज اوچتی انجینیر عرفان الله مونږ سره په لاین باندې موجود دی هغه فرندز اف پیراپلیجیک دلته کار کوي خپل چې کم د خصوصي خلق ته غوي حکومت لپاره आवाज اوچتی او د سره سره مختلف یو شمیر اهل ځل کې انجینیر عرفان ډیر مننه دارته چې کم حکومت لخوا وعده کیږي یا کم چې تاسو حل ځل کوي څومره پرمختګ شوی دی څومره ډیولپمنٹ راغلی دی آیا قانون عملی شوی دی جی ډیره مهرباني چې تاسو په لاین باندې واپستو خو دا باندې چې کوم د ډیسیبلټی ایکټ 2014 نه موږ په پی سی کې په دې باندې کار شروع کړو د ډبلیو ایچ او مدد سره جی خو اوس انفارچونیټلی دا زمونږ په خیبر پختونخوا واحد صوبه ده پوره په پاکستان کې چې هغې کې دا قانون نه دی پاس شوی نورو ټولو کې شوی دی او دې کې مونږ بار بار دې ته وایو ایون که مونږ لا ډپارټمنټ ته لاړ شو که سوشل ویلفیر ته لاړ شو خو هغه د یو فوټبال جوړ شوی دی یو سیډ نه یو لته ورکي بل سیډ نه بل لته ورکي او بیا شپږ میاشتې اته میاشتې یو ډپارټمنټ کې پروت دی صحیح اوس ریسنٹلی جون کم اپڈیٹس اخیستې دي دی وی چې اوس تقریبا ډیسیبلټی ایکټ چې کومه 26 پیج جوړ کړو هغه یو دوه پیج شکل تر راغلی نه جی ا دې نه به ډیش زون اوس وی سیم وی جی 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 تاسو وایئ چې دې کې ډیر سیزونه وستې دي نو سپه کې پاتې شوې دي آیا که دا هم عملی شي نو څومره فائدہ به خصوصي خلکو ته ورسی جی اوس موږ ریسنٹلی چې څنګه د تاسو امپلایمنت باندې خبرو کړو چې په دې باندې دی عمل وکړي شي نو زما په خیال خو تقریبا 8-10,000 داسې کسان دي چې هغې ته به ایزیلی جابز ملاو شي که دا 2% نه 4% ته دي ډایرکټ اپلای کړي صحیح انجینیر عرفان دا راته وایي چې کم د وزیر اعلی محمود خان لخوا کم اعلان شوی 2.5% تقریبا ډیر وخت وشو و میاشتې برابرېږي اس حکومت لخوا د سر تاسو خو ناشته پسته وخت په وخت کیږي څومره عملی شوی یا سویل غواړي وې سوی نه ده هغه په دې کې دا ونه ده چې موږ دا د ډیسیبلټی ایکټ سره کاری سره کړه ده او چې څنګه موږ تاسو ته ځی کړو اول 2% نو او ما غا دی دل تکیبا 4% کې نو د ډیسیبلټی ایکټ څو پورې نه شوی دا هم دا شان دی پینډینګ وی صحیح کوم محکمو ادارو خبرې وکونو آیا کم چې دا خصوصي خلق دی ا دې ته نو کری چې کوم اپلای کې یا سس مشکلات مخې ته راځي آیا چې کوم دوی مخصوص کوټه داغه کې د دې محکمې مختلف محکمو لخوا ویلکم کیږي کنه کیږي نه جی دې کې خو کین کې تاسو ډیسیبلټی زیاتې نو بیا هغه ډپارټمنټ دا کوشش کوي چې موږ دا کس ډراپ کو جی لیکن موږ سره دوه داسې کیسې زرا لو سره ریسنټلی زموږ برا بغه کې یو ملګری دی دیر کی علی سره د یونیورسيټي کې چې کوم د دیر کی یونیورسيټي دغه کې زموږ سره شوی و چې یو روغ کس راغلی دی او ځاني د سترګو نه غړګړې دی چې راځم آی سایټ ټیک نه دی جی او هغه په هغه حق باندې زاب چې د نو کومو غوښته لري خلاف کیس کړی دی او میډیکل بورډ دا ورته ویل دي چې یاره د دې نظر ټیک دی نو اوس هم دا کیس لا پینډینګ دی دا شنور کیسونه هم دي چې هغه کیدی کوشش کړی دی چې کم معذور خپل معذور خلک دي دا غي حق نور کسان والو کوشش کوي لګي نو که یو سیټ نه ډپارټمنټ شي هغه په دې حق باندې کوشش کوي چې مونږ ورنکړو لکه چې د بار ومونږ ته کې ماحول جوړو د بار ومونږ بیا فیسیلیټیز پرووایډ کوو نو هغه بیا دې د بار ګرانيږي نو دې د څه کوشش کوي چې دا معمولی ډیسیبلټی کې چې یو کوم نی او هغه ډیسیبلټی سرټیفیکیټ جوړ کړي دا نو دې کوشش کوي چې موږ هغه تاسو واړو کوم خبرو کو کوم سرټیفیکیټ جوړیږي نو آیا هغه کې پروسس څنګه وي د نشي کته یا د چګم نو یته د مازورتیا ډیسیبلټی هغه په دې کې واضح وي کوم ان ای سی کوم خبرو کو یا سرټیفیکیټ دې کې دې کټګری څو نه جوړ کړي دې کې ډېر هټ ګیپ ته هو ګورنمنت ته نه تیاریږي چې موږ سره کینی یا چې موږ تکامه خبرو کو باندې عمل وکړي
پدی کې دې صرف یو لیګلی چې فزیکل ډیسیبیلټی فزیکل کې خو ځان له سره پینځه ډیسیبیلټیز دی بیا کې سمرا څوک سویر دی څوک کم دی همدا شان ویژولی کې دې ویلي کې جره د نظر کار نه کی او یو پارشلی وی یو کمپلیټ پلان دی نو دا ډیر شیزونه دي خو هغه دې شیزونه ته په هغه کې چې کوم ډیسیبیلټی سرټیفیکیټ جوړیږي هغه کې دا شیزونه بالکل نه مینشن شوی نو دی د وجه اوس حکومت دا مسله ده چې کوز دې سیف انصاف کارت کا شروع کړي جی هغه کې دا مسله ده چې دې سره شمیره نشته ده چې کم قسم ډیسیبل څومره دي او بل چې کم 1981 آرڈیننس چې په کم مت کې دي ته د امپلایمنت ملاویږي 2% کوټه چاول راغلې وه جی نو هغه کې دا شیزونه ډېر ښه ډیفاین شوي دي چې یاره کم کس ته به ته فائنانشیل اسسټنس ورکې ځکه چې دې ډیسیبلټی سرټیفیکیټ کې به ولیکلی شي چې یاره دا کس د کار قابل نه دی او هغه خو چې دلته کې دې کسو ګوري چې دې په ویلچیر باندې دی هغه دې بالکل ډایرک ولیکي دې د کار قابل نه دی حتی کې ما وخل داسې کسان بجازو مو چلې کړي ته موقع ورکړی شي صحیح او دا سیستم کې لګي ګیپس ته ډېر او موږ حکومت ته تیار شي دا وته ایډنټیفای کو چې دلته دا ګیپس دې دلته کې تاسو امپروومنٹ راوستي شي او کدي 2% کوټا په مت کې دې پینلټی اصل شروع کې زمو وخل دي د پاره دې بیل فنڈ نو مختص ہے ہم دا فنڈ کم دلت کی پینلٹی شکل کے راضی کنا دا پدی خلق استعمال ہو لیشی صحیح ا انجینئر عرفان تاسو دا مراتو نیز دیو روزو کی کم خیبر پختونخوا اسمبلی دا غی تا تاسو تک کڑے دے پدی باندې خبر اتر شوی دی سمر پر مختک شوی دے چ کم تاسو مطالبات یا کم چ قانون دے پاغه باندې او حکومت سو وینا دا کدا لگوئے حکومت هو موږ نتاونه وړاندې دا خبر او پرېدی وی چې موږ به دا زر تزر پس کوس عائشہ بانو سره ریسنټلی موږ ملاقات وشو جی د نامس کې موږ سلطان صاحب سره ایون او فائنانس منیسټر سره ملاو شو جګړه صاحب سره چې ځکه چې د کوم څه فائنانشل ایشو وی چې کم مت کم هغه د سال کې او د کی د حکومت د سي خاص سنټرز ځکه نه کاری د کی چې سو پوری یو کس په خپل حال کې ډیسیبل پرسن نه جی یا د نمائندگی په اسمبلی کې نه نو هغه आवाज هغه شان نه اوچت کیږي صحیح جی جی ځکه چې اوس موږ پرونو مقتل چې کم دی اپډیټس ورکړي دي کې دا چایلډ میرج چې کم دا زنانو والا کم عمر 18 سال نه کم عمر دا پر چې کم دی قانون سازی کوي لګیا دی هغه موستلی فیمیل پکې ډیر ذات انوالو دی فیمیل ځکه انوالو دي چې هغه خپل فیمیل دی جی او هغه ته پته ده چې دا مسله ست دی او دا د 17-18 سال دا 18 سال نه کم عمر چې کم یې ته د واده اجازه نه ورکړې شي نو دا شان چې سو پورې خپل ډیسیبل پرسنز په سملو کې نه امام خپل دا ټول عمر هم دا څه خواري صحیح انجینیر عرفان دا راته وایي چې کم وزیر اعظم عمران خان دی وي سو سو زله چې کم د خصوصي خلک دی یا کم مازور دی هغه باره کې بیان ورکړی دی مخصوص د دې سہولیات یا کم چې اکسسیبیلټی خبره کوي یو ځای ته تګ راتګ وي نو هغه باندې هم خبرې تر کړې دي بیا چې کم کسبای حکومت خبره وکړي نو دا ولې دومره توجه نه ورکړي ولې چې عمران خان هم په دې باندې خصوصي بیانونه راغلي دي دې باندې څو پورې یو مونږه کا د موټر وې مثال ول ول ته کی سزا شته ده هر یو کس په احتیاط سره ډرایوینګ کوي لګي جی هم روډونو باندې مونږ ګورو خلک د دې شته نو کېر نه کوي لګي دې نو دې کې مونږ کوو وایو چې د قانون سازي چې کم کی پینلټی نه جی نو یو ته پوسې نه نو هغه پورې هغه باندې عمل نه کړی کیږي ځکه نه اوس کا اکسسبیلټی تاسو خبر وو کې کنه نو کی پی 2017 بلډینګ بایلاز الریډي اپروو شوی دی دا کی پی ګورنمنټ طرفنا جی او هغه باندې امپلیمنٹیشن نشته دی ولې نشته دی ته پوسټ نشته دی کوم یو ډیپارټمنټ تلل چې یو لیټر ولیکو نو هغه باندې عمل نشته دی دا یو شارټ مثال تاسو د بی آر ټی والا مخه سي شي جی چې بی آر ټی کې مونږ کل आवाज دی نه اورل مونږ کوټ ته پیراړو جی نو هغه کې راځم دا شهاب ملګری دی یا زپل شوم مونږ فایکټیولی پارټیسپیټ کو دا مونږ دی لیول تر اوسه جو سم ائیډنټیفای کو چې بی آر ټی کې دا فالټ دی جی کم از کم دا تاسو ټیک کړئ نو دا شان دې سو پولې دې ته څه سزا پکې نه مختص شوی کنه او یو کس دا یاره نه چې دا بلډینګ جوړو ما دا ما ته بیا بي سي والا چې کوم بلډینګ کنټرول ایجنسی ته دا پی ډی جی هغه بدا ورانی نو هغه ته چې دې یاره نشته دا نو هغه بیا څه ضرورت دی وې چې یاره زمانہ دا رامپ ایکسټرا زین سی لګیا دی یا دا څه کیږي چې پدې باندې څه پینلټی نشته پدې زمانہ خرچ زیات کیږي نو دې وجه هغه دا چې زونه اګنور کی کنی دا شیزونه خو دې ایزلی چې کلا نقشه پات کیږي نو هغه له باندې دا فقط سټارټ ایډنټیفای کیږي چې خو دې کې د چا دا انټرست نشته
صحیح انجینیر عرفان دا راتوی چې کم سینس شوه دی کم ڈبلیو ایچ او ډیټا دا غو ډیره په خوانه دا نو آیا چې کم دی د تشمیره خی تعداد خی چې 3 ملیون دا د هم دومره دا کنه زیات هم کې دی شي سویل اصل دی کې هو جی تاسو هم سره وای یو دل چې کله دا سینس لګیو جی ان د سپورت تاسو پیکیج هم جوړولو لګیا وای چې کله دا سینس ولا غری چې موږ ته وې دی راځي کې تاسو دا کالم نه شامل کړي جی او هغه په یو ساده کاغذ باندې ډیټا کلیکټ کوله عمدہ وجہ دا چې 1998 کې کله سینسس شو هغه 2.49 موږ اوس مې شو جی او اوس 0.48 ترالو نو هاي موږ د یو اس اے نا یا چې کوم یورپن کنټریز دي نه موږ زیات خيو چې دا تعداد څنګه کم شو د دې په ګټي جی او ایون کتا څه تل ته کیو غوړې چې دا نېچرل ډیزاسټر شو یا ټیررزم شو دا څومره موږ دلته کې یا چې کوم زموږ فیملی میریجز دي جی نو دا څومره زیات دي زموږ د سیمه کې نو دې سره دا تعداد زیات پکا دی ڈبلیو ایچ او خو چې 15% نه کم ایون اوس دی وی چې موږ 5 ملیون یو جی خو دې هغه شمېر چې دا اهم د 98 سنسز مطابق کلی لګیا دی حتی کې تاسو کته شي چې دا 98 د نبا د څومره زیات ډیزاسټر او ټیررزم یو ایرا یو لاړ او دې کې لشمیره کوم پانه اڅو خو نه چلی 10% هم چوالو نو موږ تقریبا 3 کروڑ راځو لګیا 2 کروڑ راځو جی ا بلکې 2 کروڑ صحیح نو دې کې دې خلکو زپاره اس قسمه سنسیریټی د ګورنمنت طرف نه بالکل موږ ویل ټو چنم دې کتل صحیح انجینیر عرفان چې کوم 3 دسمبر دی هغه یو ورځ منځل کیږي خصوصي او معذور خلکو لپاره حکومت وادي هم کوي بیا چې کوم د دوی د اواز بند پاتې شي اسه غنې چې څومره مشکلات سره مخ دي چې بهر دنیا مثال ورکوه حالت لري او سیزه غوې د لپاره مختص ته تعلیمي ادارې دی غوې ته اکسسېبيليټي هم ډېر اسانه ده نو کم کم مشکلات دوی ته مخ ته راځي او زیاتره هم دا خلک چې کوم دی غوې یو سوچ لري چې مازوره کوم دی هغه په دومره ټیلنټ دوی کې نشته دی یا زیاتره چې کوم دی دوی کوالټیز دي هغه داسې نوی نو دی وجنه غوې مخ کې نشیتلین ولې په دی باندې توجه ورکړي دغه همغه چې اول دا اندازو وو کنه چې موږ یو کس ته موقع نه دا ورکړو موږ اول نه اندازو له ګیره دا کس کار نه شي کولی جی ایون چې زموږ چې پرسنل ډیسیبিলিټی څومره دي دې کې د نن کمپټیشن کې موږ یو ایڈورټایزمنت کوو هغه کې مختلف پله کې پلیو کې او هغه کې بیا راځي لګي او څومره چې ډیفرنٹ سټډیز شوې دي چې عام کس نه 40% زیات افیشنټ وي یو پرسنل ډیسیبিলিټی جی ځکه چې د تاسو په دغه حالې ځلې زیاتې د حالې ځلې په د موبیلټي د وجې چې تاسو تک راځي کې له کومه مسلې هغه وجې له لیمټې نو هغه په کار باندې ځات فوکس دي صدا شان دې سوزونه دي چې دې ته کله موقع ورکړي شي دي ځان منلې دی خو چې کله یو کس ته موقع نه ورکړي شي موږ اول نه دا اندازې لګو چې دا کس کار نه شي کولای اوس یو خبر دی یو کس تعلیم نشته او ځي کمپیوټر تک ونه کېږي شاو ونه کړی شي صحیح او یو کس اوس تعلیم کړی دی او کمپیوټر ساينس کړی دی او بل قسم کمپیوټر ساينس کړی دی ته موقع نه ورکوم صحیح ډیر مننه عرفان الله تاسو وخره کو په دې چې کوم سہولیات یا کوم دوی ته مشکلات مخه ته راځي په غوښمن خبرې اترې او کې یقینا چې کوم تعلیم خبره کیږي په دې باندې به هم خبره کو چې آیا کوم مازور خلک تي دوی ته په عام تعلیمي ادارو کې سہولیات شته که نشته یا د دې لپاره چې کوم مخصوص تعلیمي ادارې دی هغه کې څومره سہولیات دي څومره توجه ورکول کیږي په دې به خبرې اترې کو خو دلته خلیو وړه شاندمه موږ سره اوسې په پروګرام کې یو ربیا هر کله خبره کیږي چې کوم د پاکستان د بیا خیبر پښتونخوا په دې کې کوم خصوصي خلک تي مازور دي هغه د پاره حکومت سهل ځلې کوي کوم چې اعلانونه کیږي آیا په دې باندې عمل شوه دی کنه په خیبر پښتونخوا کې د دوی لپاره 40% کوټه چې کوم د اعلان شوه ده مختص شوه ده خو عملی شوه لا تر دې دمه نه ده هم دې اهل ځلې چې کوم تنظیمونه دی غي د دې لپاره आवाज او جتی مختلف وختونو کې چې کوم خیبر پښتونخوا اسمبلی ده یا نور کوم د دې قانوني ادارې دی هغه ته بار بار تګ راتګ کوي او چې کوم د دوی جایز حق ته هغه مطالبه بار بار کوي یګینم په دې باندې به خبرې اترې کوو مخکې هم او چې کوم د دوی تنظیمونو وګړي دي مشران دي هغه سره به هم خبرې اترې کوو چې کوم ګروپ مختلفو محکمو کې د نوکرۍ کوم کوټه د جاب کوټه
هغه مخصوص یو ایخوده کیږي او چې کوم د دوی خصوصي خلک دي هغه د پاره باقاعده اعلان کیږي او بیا چې کوم زیاتره محکمې دي په هغې کې ورکول کیږي خو بیا هم که مونږ خبرې اترې وکړو چې آیا دا کم محکمې دي بیلډینګونه دي ودانۍ دي هغه دوی ته اکسیسیبل دي که نه اکسیسیبل مطلب چې هغوی رسایی څنګه کیږي اسانه کیږي که نه په ګرانې ځي یقیناً چې کوم د دې مونږ خبر وکړو خیبر پختونخوا کې یا پوره پاکستان کې د دوی چې کوم معذوره خلک دي هغې تګ راتګ ډېر زیات په مشکله باندې وي چې کوم زموږ ترانسپورت دی پبلک ترانسپورت هغه هم داسې سهولیات هغوی ته نه دي ورکړی شوي یا داسې کوم چې مونږ معاشره ده چاپیرچل دی هغې کې عام ولس ته هم داسې شعور نه دی چې د دوی حقونه څه دي یا دوی ته کم قسم د دې مرسته کولی شي یا حکومت څه ذمهواري ده که بیا مونږ مثال ورکو بهر دنیا کې زیاتره چې کوم جاپان دی هغوی په دې باندې یو باقاعده د دوی حقوق مختص کړي دي او کوم د دوی سهولیات دي هغه دوی ته باقاعده ورکړی شوي دي بلکې که مونږ عام وګړي یا عام خلکو خبرو کو هغې نه هم زیات چې کوم دی هغه دوی دپاره مختص کړي دي شهاب الدین مونږ سره په لاین باندې موجود دی کوم چې د معذوره یا خصوصي خلک دي هغې یو اکټیوست دی رایټ هغوی حقونو دپاره مختلف وختونو کې آواز اوچتی شهاب الدین ډېره مننه چې وخت هم راکو خبره به کیږي کوم چې په خیبر پختونخوا او پاکستان کې معذوره خلک دي شمیره ډبلیو ایچ او مخکې شیر کړې ده او چې کوم رپورټونه دي کال 1999 هغې کې 3.5 میلیون ښودلې شوې ده آیا تاسو هم په دې باندې کار کړی دی دا شمیره به ټیک وي که نه دې کې اضافه شته دی جی ډېر ډېره مهرباني څنګه چې تاسو خبره وکړه د ډیسیبلټیز سټیټسټکس راوالي سره د پاکستان کې چې څه اعداد او شمار دی د ډیسیبلټی نو دې کې مختلف قسم ازمپشنز دي مختلف قسم ادارې یو شان سټیټسټکس دی جی چې څنګه تاسو مخکې وویل چې ډبلیو ایچ او چې کوم تھرو آؤٹ ورلډ کوم سټیټسټکس ښیي جی نو هغه 15% سمتنګ ښیي صحیح نو آیا که مونږ د هغې نه ووایو چې د هغې نه مونږ ډېر زیات ډیولپډ یو د هغې نه زمونږ دلته کې زمونږ ملک کې چې کوم دی پریکاشنز ډېر زیات دي خلک ډېر احتیاط هم کوي مور اکسیډنټل هم خلک بچ کېږي پولیو هم نشته کزن میریجز هم نه کېږي نه سیلاب او زلزلې راځي دلته مونږ به ووایو چې مونږ هغې نه ډېر ډیولپ نه کړو د هغې په نیم هم چې مونږ والو یعنې مونږ 8% هم کنسیډر د نوي د اعدادو شمار مطابق چې کوم سینسس شوی دی ځکه سینسس کې خو انفارچونیټلي مونږ نیو کونګ شوي د لاسټ چې کوم سینسس شوی دی خو دوی د 1998 په بیس باندې خبره کوي نو 2% اوس چې کوم د فیډرل ګورنمنټ یو پروګرام لانچ کولو هغې کې ویلي وو چې د پریپیم یو پروګرام دی کې ویلي وو چې 2 point something یعنې 50 لاکھ خلق ډیسیبلډ یو آی تھینک چې دیس از د هغه یو امیچور یا پری میچور اپروچ مو څه زوی ما نو هغه په کې نه دي کوم کړنو آی مطابق هم چې کوم دی نو زمونږ اوس کا 8% هم مونږ والو تقریبا جوړیږي دا اراؤنڈ اباؤٹ 3 کروڑ بھی ہم جوڑی گی لیکن 22 کروڑ ٹوٹل اسٹیٹسٹکس ہیں نو اراؤنڈ اباؤٹ دومره جوڑی صحیح شهاب دا راته وایي چې کوم د سټیټسټیک دی پوره پاکستان کې تاسو وایئ چې تقریبا 3 کروڑ وي که مونږ بیا خبر وکړو خیبر پختونخوا کې به د دې تعداد څومره وي ولې چې زیاتره معذوره هغه د ترهګرۍ ښکار شوي دي یا کوم چې پولیو زیات د پولیو وایرس له وجې معذوره شوي دي نو په صوبه کې به څومره تعداد وي ده ډېر چې کوم اکټیوسټ دي کوم ولنټیرز دي کوم ریلیونټ ادارې دي جی چې هغه که دا ډیسیبل پرسنز دي یعنې معذور خلکو خپلې دي او که دا ګورنمنټ دي یا نان ګورنمنټ دي نو تاسو وګورئ سر چې دا 2001 انورډ دی په وګورئ چې خیبر پښتونخوا د ټیرزم یعنې پرسنل ډیزاسټرز او د نیشنل ډیزاسټر شکار دی جی نو بل پکې کزن میریجز کانسپټ دی شو جی بل زمونږ د افغانستان بارډر مون سره ټچ دی په هغه وجه باندې چې کوم دی نو پولیو مایګریټډ د زیات افیکټډ د پولیو په پاکستان کې جی شو بل د پولیو ریفیوزل زم دی چې پولیو ویکسینیشن هم سپورټ دی نو په
کے پی کے سٹیٹسٹکس مطابق جی کم پر خیبر پختونخوا کی دا ڈسیبلٹی ریشو دا جی نو آغا تقریبا 8% مونگرا ٹوٹل 15% مون کنسیڈر کر ڈبلیو ایچ او مطابق جی سٹیٹسٹکس دا ہوئی پدی مانے 2012 کی ایچ ایچ آر ڈی انٹرنیشنل آرگنائزیشن دے ہیلپنگ ہینڈ ریڈیف اینڈ ڈیولپمنٹ جی دی دا گورنمنٹ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ اور دا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے چکم ڈیٹ اوچ تکر دا کم چخل کو دی تا دا زکات او دا ویل چیئر او دا ڈسیبلٹی ریلیٹڈ چکم اوزار دے دلیل پار چا درخواست جمع کڑی صرف اگ درخواست نے رچت کڑی دی جی مزاغین چې کوم ډیټا مو چته کړی دا په 2012 کې نو هغه مطابق کوم چې کوم سټیټسټیک جوړی کې هغه جوړی کې تقریبا 4.7% جوړی کې یعنی دا 15% 4.7% جوړی کې صحیح د 25 کروڑ کې د سټیټسټیک سبا سم په کې بي بي کې دا جوړی کې تقریبا ټوټل جی تقریبا جوړی کې دا 20-30 تقریبا 35 لاکھ راؤنڈ اباؤٹ جڑی گی پرام ڈسیبلٹی باندھی کہ ویژول امپیئرڈ ہم دی اگے کی ڈیف اینڈ ڈیم ہم دی مینٹلی ریٹارڈڈ پکٹ ایر دی فزیکلی ڈسیبلڈ پکٹ ایر دی صحیح شہاب الدین دار تو چې کم دومرا درنی ملین په خیبر پختونخوا کې کومګ یو رف ډیټا واخلو دومرا زیات نو آیا حکومت په دې باندې توجه سمره ورکې دوی د پاره سہولیات شته کې نشته او زیاتره تاسو دوی سره انټریکشن یا رابطه هم کیږي کم قسم ژوند تیری مشکلات سدي دوی ته سر زبر دو دوه مچ ز خپل تقریبا 33 ایئر زما ایج دی 20 بان بیسیکلی بیلونګ فرام پشاور جی 2007 نه اکټیولی په خبر پښتون خوا ګورنمنت سره والنٹیئرلی زمون ټول ټیم چې دی هغه په دې باندې تیسر کنسلټیشنز کوي په پالیسی باندې په نیډز باندې نه په پالیسی باندې جی تاسو وګورئ چې انفورچونیټلی په خیبر پښتونخوا کې چې کوم سټیټس دی نو هغه دغه دی چې په بجټینګ کې اینڈ اے ڈی بی چې کله جوړیږي اینوئل ډیولپمنٹ پلان هغه اے ڈی بی کې سپیسیفک بجټ اس قسمه الوکیشن پکې سپیسیفک مده الوکیټ کړی دی په چیریټی کې کنسیډر کړي او ورکړي یو سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ لا چې دا کمې دا بد قسمت نه تیر شوی د 2013 نه د غي منیسټری منیسټر نشته چې کله د غي منیسټری د سره وا پرویز پټک سره وا اورډینری ګرانټډ هغه سره اټر وا او اوس هم سی ایم سره ګرانټډ جی د ټول نو ونریبل کمیونټی چې کوم نه ډیسیبلډ ورته مو ویل کیږي هغه سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ دا ورکړي دا غي ټول نه ناقص ډیوټي چې کوم زما د پرسنلی د ما ایکسپیرینس چې کوم دی نو هغه دا د چیر مطلب د دې ته ایون صرف جست اسسټیو ډیوایس شو ته موږ ویل چیر وایو هغه مول په داسې پروویژن ورکړي چې دا مې کې مطلب هغه په پوار شي ټیک شو صحیح خو منه خبره شو بل دا چې یو انډرستود خبره ده چې بلډینګ بای لاز ورته ویل کیږي بلډینګ کوډ اف پاکستان 2009 کې چې کله د ټول پاکستان چې هر یو بلډینګ با disabled friendly we ji are your building but disabled friendly which are ke what is the education institute show schools show even that the last ministry ke je kama the no minister or at least the education minister ali tamun we jo chira matlab ta so pak the accessibility provide pe no taro sa bore schools accessible me dich la basic needs dich kama naksha ba gher da approve accessibility code na bagher be relevant authority yani pnd pda لوکل گورنمنٹ بینہ پاس کئی انفارچونیٹلی تر سے کوئی دا اربو اور کو بلادی بغیر دری اپروول نہ بغیر ایکسیسیبلٹی انشور کے دو نہ بغیر اگر اپروو کی گی نو منے خدا گی پتی منے گورنمنٹ اس ایکشن نالی ایون دا تاسو زمونگا دا دغه چې کیسه ول سیکریټریټ چې کای د چیف سیکریټری چې کوم ځان تا کینګ وای دا کی پی کی گورنمنٹ هغه دا چیف سیکریټری او کینګ یو سی ایم ای د سی ایم اوس نو والا دا روسو بوري انفورچونیټلی دا ګټ نو والا ترغی افیس اپو چې کوم دینو 50-50 او 38-38 او 30-30 سٹیرز دی جنن تب سنگ یو ویل چیئر یوزر ایکسس کین اٹومیٹیکلی تا خود تدا دین تو دا کور نو بس روزی جی بلا خبر ایکسیسیبلٹی کو نشته دا خود تو اوسم من بتا سپر پریکٹیکلی تا سپر میڈیا کا سانی دا سو اوزی او گوری چی کم زے ایکسیسیبل دی یو زے ایکسیسیبل دی دا بینکس نو والا دا ہسپیٹلز نو والا چی پکی واش رومز دی ایکسیسیبل تا سو دا غت لاشی ٹرانسپورٹیشن گوری 0% ایکسیسیبل دی سکولز گوری یونیورسٹیز او غوري مدرسې او غوري جماعتونه او غوري چې هغه کې د اکسسبيليټي زیرو دا یو یو کس اته اته کس نه چته نو څنګه به هغه زی بار اور اور روز صحیح شهاب الدین درته وی چې کوم د اشمیره د ډیټا باندې مو خبره کوو نو
آیا په خیبر پختونخوا کم او زیاتره سیمو کې د تعداد زیاتې وجوهات څه کېدای شي؟ که مونږ قبایلي سیمو باندې خبرې کړو نو هلته هم زیات دي دا شمېره. په خیبر پختونخوا کې به زه دویم چې خاص کر پېښور چې دی، ځکه پېښور نه زیاتره خلک څومره خلک چې مایګریټ شوي دي او پېښور ته راغلي دي، انټرنلي ډسپلیس پیپل چې کوم دي، خاص کر د وزیرستان او دغه سیمې چې کوم خلک راغلي دي، زیاتر ډیسیبلټی ریشو چې کوم ده اوس چې کوم خلک مایګریټ شوي نه پېښور کې ده، ځکه چې دلته کې د هغې لپاره څه ناڅه روزګار محکم هغې لټوي او دې ځای کې هغې ته چې کوم دی دا مختلف سہولیات چې کوم دي، لکه روزګار شو یا کارخانه کې جاب کول شو یا مطلب داسې فلاحي ادارو کې کار کول شو، نو هغه تعداد اوس پېښور کې دی زیات دی. صحیح، که د وجوهات څه دي چې کوم دوی معذورتیا د هغې کم قسم زیاته معذوره دي؟ که بیا تاسو پولیو خبره وختي وکړه نو دلته هم انکاري والدین زیات دي، چې کم د دې کې شمېره ده د مخکې نه هم زیاته اوس نور هم زیاتېږي. دې کې سر د ډیسیبلټي زیات تر چې دی نو څلور اقسام دي چې هغه کنسیډر کېږي، که نه یو فزیکلي دی یعنی جسمانی معذوري چې چا لاسونه کټي خدای کټي یا خپل نه کې ګرځې دی نشي پاله باندې، نو هغه شو یو ویژن امپیرډ شو بلایند چې کومې نظر نه لګي، یو ډیف شو چې اوري نه جی اور ونګې بیر او مټلی ریټارډډ، نو اګه فزیکلی ډیسیبل چې کوم دی ریشو زیاته ده تقریبا 35% فل 40% پورې جوړیږي. هغه کې زیات تر میجورټی چې کوم فرست دغه دی نو هغه پولیو ده جی، پولیو پسې بیا سپاینل کورډ انجری ده جی، یا سی پی دا سلیبرل پالیسی ورته وی چې کزن میریجز په وجه راځي جی، او بیا ورپسې چې دی نو دا بم بلاست اینڈ ایمپیوٹ ورته موږ وایو چې خپې کټ شي په ساحت کې او روډ ټریفک اکسیډنٹ. صحیح، ډیر مننه شهاب الدین، تاسو خپل نظر شریکو کې نن چې د شمیره په خیبر پختونخوا کې د ټول پاکستان هم زیات سیوا ده او دلته چې کوم د دې مزورې لوجې ښکار شوې دي هغه څنګه دوی شهاب الدین په دې باندې کار کړی، ریسرچ هم کوي، هغه پولو خودلې بیا چې کوم د دې اکسیډنټ لوجې زیاتره چې کوم مزوران دي هغوی هم دا شمیره دویم په نمبر باندې زیاته ده، بلکې خبر وکړو چې کوم حکومت وادي دي یا کوم چې ودانې دي دوی ته رسایي هغه هم په دې باندې توجه نه ورکول کیږي او چې کوم د مزوره یا کوم دا طبقه ده هغه ډېر زیات مشکلاتو سره مخ کیږي. په دې به مخکې هم خبرې کوو خو دلته اخلو یو وړه شاندامه موږ سره اوسې. په پروګرام کې یو ورځ بیا هر کله خبره کې رانو چې کوم د دې سټېټستیک ته یا د دې حقوقو او بیا په ملک او صوبه کې د دې لپاره سہولیات شته که نشته په دې باندې خبرې اترې کیږي. یقینا چې خیبر پختونخوا کې د دې شمیره ډېره زیاته ده او چې کوم د دوی لپاره محکمې کې سہولتونه دي یا کوم د دوی تعلیمي ادارې دي، زیاتره که موږ وګورو په عام تعلیمي ادارو کې د دې شمیره ډېره زیاته کمه ده او چې کوم والدین دي هغه زیاتر چې کوم د دې لپاره مخصوص ادارې دي هغې ته هم زیاتره زړه نه کوي، ولې چې کوم معذوران دي هغې لپاره دا سہولیات په پوره پاکستان کې او بیا که موږ وګورو په خیبر پختونخوا کې دومره نشته. شاید اکرم صاحب سیشن ډایرکټر اسپیشل ایجوکیشن هغوی موږ سره په لاین موجود دی، ډېره مننه شاید اکرم صاحب. دا راته وایي چې کوم سپیشل تاسو سکول دی د مخصوص کم خصوصي ماشومان دي څومره تعداد دی او کم کم قسم په دې کې معذوران سبق وایي؟ ضرور، ډېره مننه تاسو ما ته موقع راکړله په دې موضوع باندې خبرو کولو، او زما هغه ټول پیرنټس والدین چې کوم الله تعالی په دې ازمایښت کې چولی چې دا غیر رهنمایي او دا وی حوصله ځای وکړل شي. سپیشل ایجوکیشن کمپلیکس حیدرآباد فیس 5 کې واقع دی او په دې کې څلور قسمه معذور ماشومان چې دي هغه دا وی سو پورې د سبق خبره ده، دا وی سو پورې د صحت د بحالۍ خبره ده، یا هغوی ته څه هنر څه پیشه څه ښودلو خبره ده، یا بیا د دې نه چې فارغ شي هغوی له څه روزګار ورکولو څه خبره ده. په دې ټولو حوالو سره زمونږ دا سرکاري په سطح دا اداره قائمه ده او په دې باندې هغوی د دې ماشومانو د دې والدینو خدمت کوي. صحیح، شاید اکرم صاحب دا راته وایي چې کوم ماشومانو شمیره دلته څومره ده او کومو کومو سیمو نه خلک راځي زده کړې کوي؟
منگ سرا خو دا ہاسٹل سہولت ہم دے نٹول صوبی خیبر پختونخوا سٹوڈنٹان منگ لگا دے سرازی جی او پاتے شل ساس دا دیم سوال چی سمرا ما شومان دی نو منگ سرا تعداد تقریبا دے 500 نہ ڈیر دے مختلف معذور ما شومانو جی در تو شاید اکرم صاحب چې کم په خیبر پختونخوا کې دا واحد د های سکول چې کم دی هغه اداره ده دین علاوه نور نشته په صوبه کې نو چې کم دلته تعداد دی هغه هم په صوبه کې خو کشمیر او ګورو مازورانو ډیر زیات ده بیا تعداد ډیر کم دی کم چې دی زنه فارغ شي هغه د تعلیم حاصل کی هغه بیا چرته زی دوی کم خو زده کړی کی نور د صوبې جسو پورې خبره ده نو زمنګ هر ضلع سطح یا ډیویژن سطح باندې پخوانی چې کومو هلته یو یو اداره موجوده ده او هغې کې د پرایمري تعلیمه پورې سهولت موجود ده او د خبر چې دا سپیشل ایجوکیشن کمپلیکس حیات آباد کې دی دې کې دا د لسمه پورې موجود دی تعلیم سهولت د پېښور بورډ سره او اسلام آباد فیډرل بورډ سره او ټیکنیکل بورډ پېښور سره دا ادارې چې د رجسٹر او افیلیټډ دي دا وی سرټیفیکیټ کورسز وغیرہ دې ټول کوي سکله کې دا ماشومان زمون لسم پاس کی نو بیا د صوبی یا د پېښور کم کالجونه چې دي نه آی کې د داخلي د پاره د دوی ته غوښتو شروع شي او موږ هغه د دې قابل جوړ کو چې څنګه یو نارمل ماشوم لسم پاس کی او کم کالج کې دا غوښتو خو یو داخله لې نه آی هغه د موږ د دې قابل جوړ کړي وی هغه ماشوم صحیح او چې کم ماشوم تعلیم غستلو دا غو ذهني کمزورتي اړې روي بیا غو ته موږ هنر ورکو چې دا غو پلاس کې دا یو هنر وي چې پاره ماندې هغه د ملک خدمت او د خپل ځان لکه پچا ماندې انحصار نه کیو په خپل لږ شل روپې غټلو جوګ شي صحیح شاید اکرم صاحب دار ته چې کم مخصوص د کم اداره د تعلیمي هغه پوره صوبه کې هم دا ایوا د لسم جمعات پورې څومره تعداد کې به نور صوبو تزي چې کم د دېزن فارغ شي او هغه تعداد به څومره وی الاس د کړو د پاره بالکل زمنګ کوز د انټر چې کم تعلیم دی ناغه د پاره زمنګ سټوډنټان چې لسم کم د پاس کی جزاوی تعداد د سالويختو نواله د 500 پورې وي نه هغه بیا فیډرل بورډ اسلام آباد کی یو اداره د الټ لاشي یا لاهور ته لاشي جی او دلته زمنګ لکه د سټاف هغه د کمی په وجه باندې به وای ما یا سنور داسې د مسلو په وجه باندې دغه ماشومان د 20 دینا نور صوبو ته زید خپل سبق جاری ساتلو د پاره او لکه اوس دي چې بده خاص کر هغه ماشومان چې کم ګونګیان دي نه یا قوت سماعت او ګوای نه محروم دي نه دغه ماشومان نور صوبو ته د خپل سبق جاری ساتلو د پاره زی او باقی نور چې کم کو پستر کو باندې لکه بصارت نه محروم دي یا جسمانی معذور دي نه انا هغه خدای الله په فضل سره زمونږ دلته چې کمی تعلیمي ادارې د روغ خلکو د پاره جوړ دي نو زمونږ ادارې هغه ماشومان د دې قابل جوړ کړی چې روغ خلکو ادارو شاید اګرم چې اداره ته چې کم سہولیات یا کم د دوی د پاره مخصوص ډیوایسز یا کم دوی د پاره کم د تربیت لپاره دلته تعلیمي ادارو کې په کار وي هغه سي سہولیات دلته شته د حکومت په دیوانه توجه ورکړي کنه بالکل حکومت د خپل وسایل مطابق چې څومره مدد مدد کوي لګیا دي کوي او همیشه کوشش هم پرایورټی کې هم دا خبره ایښې ده خو بیا به زه دا وایم چې وخت سره سره نوی ټیکنیکس راځي یا نوی آلی راځي یا نوی شین راځي نو دا هغه د ضرورت په همیشه محسوس کیږي او دا کمی همیشه لکه چې نو موږ د حکومت د واکچارو نه راغلی ډیمانډ کو او زمونږ ډیمانډونه پوره کیږي خو لکه د زر نه کی غن لکه څنګه یو پرایویټ ادارې کې یو شیز پکار یو پاتم موشي د سرکاري ادارو کې هغه لګوتي وخت دی صحیح ډیر مننه شاید اکرم صاحب تاسو چې کم د مخصوص کم طالب علم دی هغه ادارې کې کار کوي په دې باندې خبرې اترې هم کوي یقینا چې یو خو په پوره صوبه کې یو های سکول د مخصوص چې کم د خلک تی ماشومان دي دوی د پاره او بیا که سہولیات باندې خبرې وشي نو هغه هم یقینا چې ضرورت محسوس سیګي او هغه شان سہولیات نه دي شوی کم چې د دې زنه میټریک پاس کی هغه بیا مجبور شي چې د ملک نور صوبو ته الاس د کړو د پاره لاړ شي او چې کم د دوی مخصوصه ادارې دي مخکې به هم په دې باندې خبرې اترې کو چې کم د دې مازور کسانو مخصوص ډیوایسز دي یا کم آلات دي هغه چې دوی استعمالي کوي چیر خبرو شي یا مخصوص گاډو خبرو شي نو هغه هم د دوی د پاره حکومت په دې باندې ایکسترا ډیوټیانه لګولې دي او د سره سره چې کم د دوی مشکلاتو کې د کمې په ځای
اضافه هم شوې ده. قانون سازی یکم د دې اړه باندې حکومت سره هلې ځلې کوي. عمار خان موږ سره په لاین باندې موجود دی. ډېره مننه عمار خان تاسو چې وخت راکړو. معذورانو چې کم یا خصوصي خلک دي هغوی زیاتره مشکلاتو سره مخ دي، بیا حکومت لخوا توجه زیاتې نه ورکول کیږي. څه ویل به غواړئ چې حکومت څومره توجه دې طرف ته راوړي او آیا چې کم خصوصي د خلک دي دوی مطمئن دي که نه دي؟ السلام علیکم. اول خو زستاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو بلائن واغستم. زستاسو په انفارمیشن کې خبر را وکړل واړم چې لاست گورنمنٹ چې کوم هغه کې زموږ ڈسیبلٹی ایکٹ بل چې کوم پلیس شوی و جی، نو هغه بل چې دی هغه اوس پورې ټیبل شوی نه دی جی. هغه کله د سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ ته ځي او کله لا ډپارټمنټ ته ځي. نو هغه چې کوم بل دی هغه د هغې مثال دی یو فټبال جوړ شوی دی چې کله هغه امپلیمنټیشن هغه خپل آخري مراحل ته نه ځي او د هغې نه زموږ چې کوم ریکمنډیشنز وو هغه ورځ ته ورځ هغې کې شیزونه مینیمایز کیږي. هغه شیزونه زموږ ریکمنډیشنز دي زموږ لپاره چې کوم اصلاحات دي هغه ته کټ آف کیږي جی. صحیح. نو سویل بغواړی عمر خان چې کم د دوی حکومت لخوا وعده کیږي، بیا وزیر اعلی محمود خان غوی هم اعلان کړو چې کم کوټه د غسلور پیسه دا دوی اعلان کړي وا، آیا عملی شوی نه ده؟ دا کم ځای کې چې کم د قانون دی هغه کم ځای کې نخته دی او ولې نخته؟ زمونږ چې کم دا لاست پرسن وذ ډیسیبلټی انټرنیشنل ډے اف پرسن وذ ډیسیبلټی وا پاغه باندې موږ سره سی ایم صاحب دا کمټمنټ او موږ سره دا وادو کړ چې دا پر دا کوټه چې کوم 2% کوټه دا چې کوم هغه هم صحیح طریقې سره پراپرلی نه اونر کیږي هغه د 4% شي صحیح. نو دا هغه هغه ټایم سره خو هغه اناؤنسمنٹ هم شو خلکو ډیر زیات اپریشیټ هم کو، باقی میډیا چینل تاسو هم کتلی دا هغه اوسه پورې موږ ته یو نوټیفیکیشن چې کوم هغه چا خبر قانوني شکل ورکول دي نو هغه نوټیفیکیشن ملاو نه شو بلکې هغه هم د ډیسیبلټی ایکټ بل سره منسلک کړه. صحیح صحیح. ډېره مننه عمر خان تاسو په نظر شریکو چې کوم حکومت د دوی سره اعلانونه وعده کړي دي هغه تر دې دمه عملی شوی نه دي. بیا کوم خبره کیږي کم د دوی مخصوص ډیوایس د نه وړاندې ما خبره کوله هغه باندې هم اکسټرا ډیوټي نافذ کړی شوی ده. د دوی چې کوم بهر نه گاډي رغواړي یا کوم مخصوص ویل چیر دي هغه به تیر وختونو کې 15 کال کې یو چې کوم د گاډي هغه رغختلو 1300 سی سی هغه دوی ته چې کوم د آزاد ورکړي شوی، خو بیا هغه باندې هم حکومت په موجوده د کې ټیکس لګولې دي چې لوج کم دا مازور خلک تی خصوصي خلک تی غوي دا ډیوایسز چې کم دی هغه هم نشي راوخته او چې کم اکسټرا ډیوټیانی دي په هغه باندې لګول شوی دی او د دې قیمت کې اضافه هم شوی ده. دا مازور خلک هم د حکومت نه بار بار هم دا تملری واده چې کم دوی سره شوی دي هغه د پوره کول مطالبه کوي چې کم 2% کوټه ده کچره هغه هم عملی شي نو د دوی به مشکلات آسان شي. هم دې سره پروګرام پای ته رسی او بل پروګرام کې به بل موضوع سره تاسو په خدمت کې حاضرېږو. د الله پامان.